کاټلنګ تحصیل شکرې بابا اټک شاه او نورو کلو ته په تلون کې سړک تعمیراتي کار بندیز له وجې خلک د لوی مشکلاتو سره مخ دي. کولی تعمیراتي کار شروع کولو وروسته ټیکهدار غایب شوی دی. تفصیل ګورو د خالد اقبال په دې رپورټ کې. د حکومت لخوا په خراب شوي سړکونو تعمیراتي کار خو شروع شي، خو له بیا د ټیکهدارانو لخوا دغه تعمیراتي کار داسې د ځنډ ښکار شي چې له وجې خلک د یو شمېر ستونزو سره مخ شي. دغه حال د کاټلنګ تحصیل شکرۍ بابا او اټک شاه روډ هم دی. په کوم چې تعمیراتي کار شروع خو شو، خو مقامي خلک وایي چې د ټیکهدار د بېغورۍ او غفلت له وجې اوس دغه روډ حال د کتو دی چې پرې اوس بې بارانه د ګندو اوبو ډنډونه ولاړ دي چې له وجې سمه ییز خلک نه جومات ته تللی شي او نه د سکولونو ماشومان سکول ته. منزل خلک روزی دغه مخامخ جماعت ته نچزی اوم بس بیخی غلامبلی نو دې معنی خو جماعت کې مون نه کیږي دغه نه کیږي. تاسو د حالات په خپل وګړي دی او په دې دغه ته او سیلاب دې چې دا خو دې کې دا او په دغه چې لګه خو ورشه دومره دوړې دومره دغه چې دا انسان تصور نشي کولی چې زی نو اوم خامخا به بدل ته پنیر کې به لامبه دا کیږي. با زنانم پرازی بوډاګانم راضی بیمارانم راضی نو ډیر زیات تکلیف دی. ټیکهدار پتنی چې چرته لاړو کار شروع شوی د اوسه پورې چې کم دی سی سټارټینګ واغست لارې نورم خراب کړل چې د دینه مخکنه چې کومه صحیح و درو لار خراب ده ما جو ملات کرا واغست اګاډي مول ته ودرو او دې دې کې اردی ته ورناله واغه خو دا نور څه جی پر کار مارو کو کنه غشت نه علم نو راکړه دا تاسو خو پخپلې نه ګوره غشت نه علم نو راکړه اوس په ولاړی دارې دي کورونو دا باتھرومان اور دغه پر اغلی دوسر خانو کنه درو دا کم خالاړي شي. د مقامی خلکو دغه سړک باندې د کار او درېدو په ضد توجن جذبات پزې دي، ولې چې که پروړ تعمیراتي کار او درول شوی نو له وجې په سړک د ګنده اوبو ډنډونه یو شمېر ناروغې هم راولاړېږي. ماشومان نوتې نشي ډېر غټ تکلیف دی موږ ته د اوبو بله دې نالۍ نشته دی نالۍ سپورټ نشته دی نو موږ دې ته دې درخواست چې دا راشي د نالو کار وکړي. نالۍ به خمل بندې دي اوبه د روډ مسته راغلي دي وړو ته تکلیف دی غټو ته تکلیف دی د ځوانانو ته تکلیف دی بیمارانو ته تکلیف دی او موږ د ټول شتاب ته تقریب دی. د خبره کې شک نشته چې اوس په دغه روډ تګ راتګ کې خلکو ته یو شمېر ستونزې پېښې دي. بل طرف ته ټیکهدار وایي چې په روډ به زر تر زره تعمیراتي کار شروع شي. خالد اقبال، مشرق ټی وی، کاټلنګ.